مهرباني چونکه ستا نغو چېرې د یو نه زیات کلام نو یو سره زه خپل دغه کتاب حمد به شریک کړم ډېره موده مخکې لیکلی شوی دی مختصر غوندې دغه دی رب شکر چې پیدا دې زه انسان کړم رب شکر چې پیدا دې زه انسان کړم بیا په حمد و ثنا پویه دې د ځان کړم بیا د علم عقل پویه را نصیب کړم بیا د علم عقل پویه را نصیب کړم په صفاتو کې جدا دې د حیوان کړم او شعر دی چې ستا رحمت شفقت بې حده بې پایان دی ستا رحمت شفقت بې حده بې پایان دی ځکه هر څومره ګناه په دې جهان کړم او هیڅ یو حق د عبادت مې ادا نه کړو هیڅ یو حق د عبادت مې ادا نه کړو زړه مې غواړي چې دا سر او مال قربان کړم او په زرګاو مخلوقاتو کې ذره وم په زرګاو مخلوقاتو کې ذره وم تا شاعر کړم هم د شمس غوندې ځلان کړم نو دا خو بس زما دغه کلام او کوی نو بیا سره یو غزل بس به شریک کړم دا یو غزل دی او دا هم چې دی نو ډېر مخکې لیکلی شوی دی تقریبا 22 کاله مخکینی غزل دی خو بهرحال خوشی صحرا کې په ازغو کې لوغړېدی شمه زه خوشی صحرا کې په ازغو کې لوغړېدی شمه زه په تندکونو په تیارو کې ګرځېدی شمه زه او چې ګیلمن اشنا سلګی وهي په ډکو سترګو چې ګیلمن اشنا سلګی وهي په ډکو سترګو هغه عاشق نه دی چې وایي ټینګېدی شمه زه او شعر دی چې وړوکی نه یم چې ویرېږم له تور تهمته وړوکی نه یم چې یریږم له تور تهمته او مرور یار ته په کوڅه کې جړېدی شمه زه او چې د جانان د سر پړونی وي کفن له موجود چې د جانان د سر پړونی وي کفن له موجود داسې حالت کې په سرو ډزو ګډېدی شمه زه او چې ویس پرلی مستی جانان او شراب واړه یو ځای چې ویس پرلی مستی جانان او شراب واړه یو ځای داسې یو شپه د ژوند په بیه اخیستی شمه زه او زاهده ستا د مبارک شي ثوابونه زما زاهده ستا د مبارک شي ثوابونه زما یوه بوسه یې په بدل کې که غوښتی شمه زه مهرباني خوشحاله اوسئ زاهد ستا د مبارک شي ثوابونه زما یوه بوسه یې په بدل کې که غوښتی شمه زه او شیخ په جلال کې راغی وی چې شمس سم شه ګورې مقتدا شیخ په جلال کې راغی وی چې شمس سم شه ګورې ما وی ډېر ښه وی خو والله که ټینګېدی شمه شیخ په جلال کې راغی وی چې شمس سم شه ګورې ما وی ډېر ښه وی خو والله که صبرېدی شمه زه کتونکو شمس مومند صاحب را سره ناست و پروګرام تاسو وکتو انشاءالله العزیز چې پل مارس به موږ له راکوئ د دې پروګرامونو په رڼا کې اجازات غواړم ډاکټر عبستان مومند د کیمرامین اسدالله هجران سره فی امان الله